څنګه خپل د قران رب را لګل د قران برکت کړه حاصل چا چې من لای د قران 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 څنګه خپل د قران رب را لګل د قران برکت کړه حاصل چا چې من لای د قران قرآن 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 الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون سورة النحل مكي سورة دي په ترتیب د قران کریم کې شپاړسم سورۃ دی او په ترتیب د نزول کې او یوم سورۃ دی. په دې سورۃ کې د سورۃ حجر نوروز تر غلې دی او د سورۃ حجر سره رابطه پوندې کړه چې سورۃ حجر کې تخویف او دنیوي منکرینو د توحید ته او دې سورۃ کې د هغه په یو عذر باطل باندې د مشرکانو رد کوي چې هغه د الله په مشیت باندې استدلال نیو زمون دا شرک کله نه غوښتل نو مونږ باندې کولای خو دا مونږ کورو دا دلیل بدې ده چې الله په دې راضي دی. پنځه درشم آیات کې باندې ته اشاره وکړي او بیا به په هغه باندې رد کی په لسو طریقو باندې. اوله طریقه چې دا هغه کې شپږش عقلي دلایل به راوړي په دې خبره باندې چې دا ستاسو خبره څه ده غلطه ده. د دې دغه دلیل چې استدلال نسی دی دپاره د جواز د شرک مشیت او رضا د الله سره دی وی لو شاء الله ما اشرکنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء کلا غختل نمو مشرک نه کړه زمو مشران بم نه کړه خو چې الله یې نه منی کوي او موږ ته پسنه وای نو دا دلیل دی په دې باندې چې الله پر رضا دی. او ډیر خلک دا خبره نن سبا هم کوي کدا الله خو خیر نه وي نو موږ به دلیل نه منی کړی وای کنه خدا چې مونږ الله نه یې منی کړی نو معنا دا شو چې دا د الله خوخه. بعضې باطل فرسته خلک هغې استدلال په مشیت د الله باندې کوي چې دا الله خوخه ده او مشیت د الله او رضا د الله په دې نه پوهېږي. الله فرمایي وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا وایي که چېرته مشرکان وایي اغه کسان چې هغه شرک کوي مشرکان دی هغه وایي که الله تعالی غوښتلې بندگی به نه وکړي مونږ د الله نه سوا د هیڅ شي نه مونږ او نه زموږ مشرانو او نه به حرام کړي مونږ سوا د الله د اجازې نه څه شي خدا مونږ چې څه کوو په دې باندې الله رضا دی. په دې باندې دا یو باطل دلیل دی چې الله مونږ ته څه نه وایي نو دا به حقي دې کې اراده کې او مشیت کې فرق دی. یو فطري ده یو شرعي ده. فطری هغه خلقی چې هغه الله غواړي یو شی پیدایش هغه هغې ته رضا شامل نه وي که الله پرې خوښي که نه خو وي هغه لازم الوقوع وي او لازم الرضا نه وي او کومه چې شرعي ده هغه لازم الوقوع نه وي خو لازم د رضا وي چې رضا د الله په هغې کې شرط ده. نو په دغه دلیل باندې استدلال باندې د مشرکانو برد کوي په لسو طریقو. اول به شپږش عقلي دلایل ذکر کړي او دویمه طریقه بیا رد به وکړي په ټولو اقسامو شرف العلم شرف التصرف او شرف الدعاء او شرف العبادت شرف التحليل او تحريم. دریمه طریقه به رد به په شرک باندې په دلیل نقلي اجمالي د انبیاونه او څلورم رد به وکړي په مشرکینو په دریو مثالونو او ذکر کې او پنځمه طریقه چې دا هغه ذکر د نزول د عذاب الهي دی په مشرکانو باندې او شپږمه طریقه ترغیب دی پورا کول د الله لوزونو وعدې ته چې هغې کې توحید شامل دی. اوومه طریقه باندې به رد وکړي په شرک باندې
په دلیل وحی سره او تمه طریقه چې دا هغه اثبات د توحید دی په مختلفو تعبیراتو سره، او نهمه طریقه یولس اسماء الحسنا، او لسمه طریقه چې دا هغه انکار د شرکا او د دوی د شرک نه په ورځ د قیامت کې چاغې به منکر شي. د سوره ټول په همدې باندې شرحیږي. فرمای بسم الله الرحمن الرحیم، اتا امر الله فلا تستعجلوه، را ورسیدو حکم د الله په عذاب سره په تلوار سره مغواړی، تلوار مکوي په دې کې. سبحانه پاک دی الله وتعالی او چد اما یشرکون، دا غنه چې دی د الله سره شریک جوړی. امر الله نه مراد عذاب د دنیا په سبب د شرک سره. تاسو شرک کوي نو الله عذاب در باندې را روان دی، را بشي یا په قیامت کې. فلا تستعجلوا، جلتی مکوي په انکار سره دې مسری نه لګ فکر پکې وکي، سوچ پکې وکي، انکار مکوي قسم دستی دې انکار کوي. فلا تستعجلوا، یا د دې په تلوار سره د الله عذاب مغواړي، استعجال په عذاب کې د الله مکوي. فلا تستعجلوا، سبحانه پاک دی الله د هر قسم شریکنا، وتعالی او چد قزات سره عما یشرکون، دا سره جدید الله سره شریکان جوړی. یشرکون چې دی الله سره په عبادتو کې شریکی، الله دا غی نډیر پاک او چد. ينزل الملائکه بالروح من امره علی من یشاء من عباده، اوس دلیل وتعالی اتا امر الله، اجل مکوید الله عذاب روان دی باندې مکی والا ته ویل، اتا امر الله یعنی ما توعدونه، چې تاسو سره د څه وعده کی، او تعبیر په بی امر الله سره د سره وجو لتفخیم و تحویل، چې د الله عذاب چې د الله د امر او فیصله سره راځي. لکه سوره انبیاء کې مشاره شوه، اقترب للناس حسابهم وهم في غفله معرضون، خلقو ته حساب و کتاب د دوی را نږدې شوی دی او دوی په بې خبرۍ کې دي، معرضون مستمر اعراض کوي. سورة قمر کې مو اقتربت الساعة وانشق القمر، قیامت نږدې را روان دی، سپوږمۍ وچاوده، دوی هسې تلوار کوي. ينزل الملائکة بالروح، ينزل را نازلی الله ملائکې بالروح، روح سره، مراد روح نه وحده، ځکه په دې سره حیات د زړونو دی. ما به الحیات هغه وحی اسماني ده، روح ده، او د روح غذا او تعلق چې دی هغه د وحی سره دی. ينزل الملائکه بالروح، را نازلی الله ملائکه نازلی بالروح، په روح سره چې هغه د توحید کلمه ده، وحی الهی ده. په دې کې اشاره ده دی ته چې د توحید مسله ده د الله د طرف نه د ملایکو په واسطه رالیږل شوې ده، د دې تبلیغ او رسول فرض دي، په هغه طریقه باندې ورسوه، په هغه دلیلونه یې ور مضبوطه کا چې دې صورت کې دي. دا روح د الله په خوښه راځي، ملایکې راوړي، من امرهی د وجه د حکم د الله نه دی راځي چې الله ورته امر کوي، په خپله نشي راتلی. او د روح نه مراد قرآن کریم دی، لکه سورة شورا کې وایي، وكذلك اوحينا اليك روحا من امرنا، موږ دغه شان تا ته وحي کړی د روح، د خپل حکم په اساس، د خپل امر د وجه نه. او من امره دا بیان د روح دی، یا حال دی، یا صفت، را کوزیږي دا ملائکې د الله د حکم د وجه نه، من امره، ځکه امر ورته الله کوي، په خپله نشي راتلی. وما نتنزل الا بامر ربك، من نشرات مل جبريل نبي عليه السلام تغير الا بامر ربك، مگر ده الله په امر سره راز على من يشاء من عباده، دا نازل دل روح ده الله په حکم دی، او هغه چاته دی چې الله یو غواړي د بندگانو دا غنا، چې الله د کم بنده پرابته فیصله وکي، هغه ته دا وحی راش، ده الله خپل رسول او استاد یې جوړ کی، د څه لپاره راځي؟ ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون، دا ان انذروا بدل دي دي روحنا، دي ده بدل اجتمال وي، او دا دویم تفسیر دي دي روح، انه دا روح پدی مسله راغلی دا
چې لا اله الا انا فاتقون، چې نشته حق دار او لایق د بندګۍ غیر زمانه الا انا مگر زیم بس ان انذروا انه لا اله الا انا فاتقون. تنازلی الله ملائکه روح سرا روح دا داغی خلاصه داده چې ان انذروا دا انبیاء او تجراشی بندگانو ته من عباده هغه ته د امري دا ته ویل کیږي چې خلقو لرا یره ورکئ ان انذروا انذار یره ورکول الله دا عذاب نه او ان انذروا بدل دې دا روح نه دا روح چې راغلی دا په دې خبر راغلی دا چې خلقو لیره ول شي دې نه چې انه لا اله الا انا فتقون یره ورکی دې خبري چې ګوره دا تاسو چې څه کوي دا شرک دی او دا خبره د وحی سره راغلی چې لا اله الا انا نشته حق دار د بندګۍ سوا زمان الله وی فتقون فتقون نو زمان خاص ویریږي د معنا خاص ویریږي دا الله رب العالمین د خوانه د روح د وحی راتلو اساسي مقصد دی چې هغه توحید اثبات. خلق السماوات والارض بالحق تعالى عما يشركون اول دليل اثبات التوحيد. وګوره ته څنګه د الله د وحدانيت نه انکار کې خلق السماوات پیدا کړی دی الله اسمانونه او الارض زمکه بالحق د پاره د اظهار د حق چې مراد د توحید د الله نه الله پیدا کړی دی اسمانونه او زمکه د پاره د حق کار کولو الله په توحید کارا کی دی خلقو دا خپل قدرتونه وته وخی او دغه قدرتونه په نتیجه کې داخلك الله یو وګنی او دغه په نتیجه کې دا عقیده را جوړ شي چې تعالی عما یشرکون الله وجد دا سره جدید الله سره شریکان کوي دا خو مخلوق دی عاجزا دی څنګه د الله سره شریک کوي. داول آیات کې د عذاب ذکرو او په دویم کې اظهار د قدرت د الله د الله دی قدرت اظهار. وګور الله سبحانه لوی ذات خلق الانسان من نطفه فاذا هو خصيم مبين خلق الانسان پیدا کړی دی انسان من نطفه د یو څاڅکی منینا دا دویم دلیل چې انسان ته څنګه سرکشي کې الله ته پیدا کړی دی وی نطفه نه ضعیفی فإذا هو خصيم مبين نبيا دغات د ضعیف نطفین پیدا شو انسان په مقابله د الله کې ودري ښکاره مقابله کوونکی فإذا هو خصيم مبين ناڅا بدا انکار کوونکی او جګړه مار جوړ شي د الله د توحید نه انکار کوي او دارنګه د قیامت نه. بس مختصر لفظ سره خلق الانسان من نطفه انسان د ضعیفه کمزور وبونه پیدا دی یو ساز کینا او چې کله برابر شي بیا جګړه کوي خپل خالق نه انکار کوي داغه د توحید نه انکار کوي. ولنعام خلقا لكم فيها دفء ومنافع ومنها تاكلون والانعام ام دغرنګي چاروي او ډنګر او چارپایان خلقها پیدا کړی دی الله لكم ستاسو د نفع لپاره ستاسو د پیدې لپاره فيها دفء لكم فيها دفء ستاسو لپاره په دې حیواناتو کې دفء د ګرمولو سامانونه دي دا غي د پوستو کوړیو او ژغونه د ګرمې جامې جوړوي و منافع او نور د فیدې ډېری فیدې په دې حیواناتو کې دي ستاسو و منها تاکلون او د بعضو حیواناتو غوښیم تاسو خورئ. مکی پیدائش د مکان او د مکین وشو خلق السماوات والارض زمکا مکانو انسان دا غیر پار مکین خلق الانسان من نطفه ذکر شو نوس د انسان د ضرورتو چاغت ست ضرورت لري هغه الله پیدا کړی احتیاج خې چې ته خو محتاج یې سړیات ستاد ضرورت پوره کولو د پار ولنعام خلق الکم ولنعام خلقها الله دا چارپایان پیدا کړی ټول وګوره دی شرپایانو ته کم یو په سر در شو چې د بابا او زیارت للال یا بچین کیږي چې د بابا او زیارت للال یا یې کم بت ته سجده وکړه
سړی ته خو دې چارپایانو ته وګوره کنه، بیا په دې کې دې الله نعمتونو ته وګوره چې تا ته څومره نعمتونه ایښي. ستا د ګرمایش حتی چې ستا د یخنۍ نه د بچاو دا ټول الله په دې کې ایښي دي. لکم فیها دفئن، د دفئن مراد هغه شیان دي چې د هغې په اغوستلو باندې ګرمایش انسان ته حاصلېږي او یخنۍ بیې دفع کېږي. او منافعو کې بیا ډېرې نورې منافع پکې دي، د هغې شده دي، غوښې دي، بچي راوړي، نور بارونه وړي، قلبې کې ډېر کارونه دي. ولکم فیها جمال حین تریحون وحین تسرحون، بل عقلی دلیل. ولکم فیها جمال، تاسو درا په دې څارو کې جمال ډېر خایص او ډول لی. حین تریحون، کله چې دا ماخام کور ته واپس راځي. وحین تسرحون، او کله چې سهار داسې دا بوزی د سر د پاره. اوس په دې باندې چوپانان ښه پوهېږي، مالداره خلک چې سهار دا مالونه خوشې کړي، ماخام یې مخکې کړه او سهار یې وروسته کړه، ځکه ماخام کې ماړه راځي نو ښایسته ښکاري. نو ځکه ویل ولکم فیها جمال حین تریحون، څومره خوند کوي چې کله ماخام را رواني ماړه. وحین تسرحون، کله چې سهار د کور نه خوشې کړي او داسې ورته ګوري څومره مزه کوي. وتحملوا اثقالكم الى بلد لم تكونوا بالغيه، بل دليل. وچتوي وتحملوا، وچتوي او پرتکوي تاسو اثقالكم درانه پیټي بدی په واسطه د دې سارو باندې الى بلد، رسوي یو بل خار ته لم تكونوا بالغيه، چې تاسو هغه نشي رسولي الا بشق الانفس، مگر په سخت تکلیف باندې د ځان. که په خپل یې وړي نو ډېر به پې تکلیف شي، نو هغه ته څه کې بس په حیوانات یې واچوي. دام دلیل دی عقلي په دې باندې چې زینت جوړول د دنیا شپږم عقلي دلیل دی. او په دې کې درې اقسام د حیواناتو او دوه فیدې لوی لوی ذکر کوي. یو دا چې په دې کې تاسو سورلی پې کوئ او زینت دی، دارنګې په دې باندې بارونه وړئ، پیټې پې وړئ. والخیل، وتحملوا اثقالكم الى بلد لم تكونوا بالغيه، وچتوي تاسو بوجونه درانخ بل الى بلد، دسې خارونو ته لم تكونوا بالغيه، چې تاسو یې نشئ رسولی پخپلا الا بشق الانفس، مگر دا چې تکلیف ځان له ورکې. خدا حیوانات تا له اوچتوي وړي. ان ربك لرؤوف رحيم، یقینا استاد خاص مهربان درحم والا، چې تا ته حیوانات تابع کړی دي. لویس انډابوی وړو کې ماشوم په پړې وکي چولې روان دی، د الله مهرباني ده. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينه ويخلق ما لا تعلمون، والخيل الله پیدا کړی دي سنا، والبغال خچري والحمير اخرى لترکبوا هذه الپارا، چې تاسو په دې باندې سورلی وکي وزینه، او د پارا د ډولو سنگار. و يخلق ما لا تعلمون، او پیدا کوي الله نور هغه شیزونه چې تاسو اوس نه پیژنئ. په دې و يخلق ما لا تعلمون کې اشاره ده چې څومره تاروز قیامت د سورلی شان پیدا کی، که په وچه باندې ګرځي، که په لمده باندې، او که په هوا باندې، دا ټول پکې شامل دي. لترکبوا وزینه، غټې پیدې دود سارونه نورې، یو رکوب سورلی، کله کله او کله زینت او خایص. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم اجمعين، وعلى الله قصد السبيل، خاص الله تعالی دسې ذات دی چې هغه بیانول کوي د سمې لارې. وعلى الله قصد السبيل، د الله تعالی په ذمه واره باندې بیانول دي د سمې لارې. ومنها جائر، بعضې داسې لارې دي چې هغه کږې دي د حق نه، او یا بعضې داسې خلک دي چې هغه کاږه روان دي د حق د لارې نه. ولو شاء لهداکم اجمعین، که الله غوښتلی نو خامخا هدایت به کړی وی تاسو ټولو ته، حضور سره الله غوښتلی نو هدایت به ټولو ته کړی. هو الذي الله غزاد انزل من السماء ماء، چراور اید برنا اوبو
منه شراب د دیوبو ناست اسوس کلی و منه شجرون د دیپو او بونا پیدا کیږي و نفیه تسیمون په دې کې تاسو خپل څاروي سروي تسیمون سرول د څارو یوم بتلکم به الزرع رازر غنی الله تاسو را به په دې باران باندې الزرع فصلنا والزيتون خونان والنخيل كجري والعناب انقر ومن كل الثمرات وقسم قسم ميوي وشن شنبسلنا إن في ذلك يقنن بدي مذكر بياناتك لآية نخداد الله ده وحدانية لقوم يتفكرون دا قوم ده بارج سوچ كيم بس بدي كي سلور قسم نباتات ذكر زرع دي كي غزا دا زیتون په دې کې تیل دي چې پاغه باندې پخش نخیل کې تفقه او غذا دواړه ده عنابو کې علاج او تفقه ده په دې کې بشمار منافع دي ټولو کې مزګل آیاتن مفرد په معنا د جمعین ډیر نخیری وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ان في ذلك لآيات لقوم يعقلون وسخر لكم الليل تابع کړی د الله د خپل حکم په اساس باندې تاسو ته شپه او نهار ورځ ستاسو د فیدی د پاره کله ورځ او کله شپه تسخير د الله داده چې دا سيزونه الله خپل امر ته تابع کړی د انسان د پیری د پاره او دا رنګي والنجوم مسخرات بامره ستوري تابع دي د الله په حکم سره ستاسو په خدمت کې ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون پدې کې هم ډېرې نخیری او فیدی دي دا قوم د پاره چې لږ سوچ او فکر نه کار اخلي ان فی ذلک لآیه پدې کې نخ کله وایي آیات دي مختلفې نخیری وما ذرع لکم فی الارض مختلفا الوانه وما ذرع لکم الله أغزاد دي وما ذرع لكم في الأرض چه پیدا کري دي حق سيزونا چه خوار دي او پريز مكه كي مختلفا الوانو مختلف دولونا و رنگونا دي داغي دير شعان داسي دي چه پريز مكه كي خوار دي مختلف رنگونا مختلف فيدي و مختلف انواع دي داغي ان في ذلك لآية لقوم يذكرون پدې کې نخ دا د الله د قدرت دا چا د پاره چې نصیحت قبلې او هو الذي الله غزا د سخر البحر چې تابې کړې سمندر لتاکلوا منه چې تاسو خوراکو کړې د دینا لحما طريا هغه وخا چې تازه دا وتستخرجون منه حليه تلبسونا اور او باسی تاسو د دې دریاب نه حلیا غانا تلبسونا چې تاسو هغه اغوندي زیورات وترل فلکاین ته کشته مواخر فی چې تلون کې دا شړون کې دو او بو دراو چپی وون کې د پدی دریاب کې ولتبتغوا من فضله او د دې لپاره تاسو دا کشته روانې کړی چې فضل د الله پکې ولټوي تجارت او رزقونه ولعلكم تشكرون او دې لپاره چې تاسو د الله شکر ادا کړئ د الله د نعمتونو شکر ادا کړئ الله کوم احسانات کړی او هو الذي سخر البحر وبرا دریاب الله تابع کړی سمندر دا ما کړی دلیل تسخير د بحر د عادي چې الله انسان له قدرت ورکړي دریاب باندې وګرځي دا وګرځي په دې ته واخلي پکې ولان بي پکې غوپي وي او کشته پکې وګرځي د فیرې د پاره بیا په وایدونه ذکر کوي یو څو هغه د دې لحمن تریا لتاکلوا منه لحمن تریا دا پنځه فواید د سمندر ذکر کوي یو دا دې چې تاسو د غوخه وخورئ تازه د دریاب دغه فایده شو تریان معنا تازه تازه مایان پکار دی چې وخت به تیر شي به خرابېږي بل وتستخرجون منه حلیا تاسو را وباسئ د دینه زیورات تستخرجون استخراج به تکلیف سره دی
ذکر سین او تیسرا ذکر کر تخرجون او تستخرجون په تکلیف سره راوځي. حلیا اسباب د خایس کانی لالونه وغیرہ لؤلؤ او مرجان لکه سوره الرحمن کې وي او يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان تلبسونا چې تاسو دی فیدی اخلي قسمه قسم وتر الفلک مواخر فی کشتی پکې روانه ده چپی وهم کریم څو په کشتو کې ګرځي د کشتونه پیدا اخلي تجارت کوي ولتبتغوا من فضلی او د الله د فضل لپاره چې څه رزق طرف کوي دې لپاره ګرځي کنه ولعلکم تشکرون او د دې لپاره چې له غونډې شکر ادا کړي کشتی پکې روانې دي مواخر چپی وهم کریم مواخر دا دی چې اوبو کې روانه یو طرف ته بل طرف ته په اوبو کې لار کوي چیرای یو دا روانه ولی تبتغوا من فضله دا عتب محسوب دی لی تنتفعوا بذلک ولی تبتغوا دې کې شو کې ګرځي چې فائدې واخلې یو دا رنګ دې الله فضل ولټوي رزق تجارت وکي ولعلکم تشکرون دا الله د نعمتونو احسان ادا کې یعنی دا الله په وحدانیت ومني دا الله توحید ومني والقى في الارض رواسيا الله اچولی دی په دې زمکه باندې غرونه کلک رواسیا مضبوط غرونه ان تمید بكم چې ګډ وډ ونه خوځيږي په تاسو باندې تمید استراب زلزلہ د دې زمکه حرکتونه اول چې پیدا شو ګډ وډو الله په غرونه مضبوط ولګول میخونه چې بے ځای ونه خوځيږي ځکه چې زلزلې سره د انسان زندگی ګرانه وانهارا الله پکې روان کړلی ولی وسبولا الله پکې روان کړلی لاري دیو خار نه بل خار ته لعلکم تهتدون د دې لپاره چې تاسو خپل مقصد ته ورسیږئ لعلکم تهتدون دا د سبول سره تعلق لري چې تاسو په مقصد ته ورسیږئ لارې به معلومه کړئ وعلامات او نور ډیر نه خید الله د قدرت شته دی الله پیدا کړی دی نه خې وبالنجم هم يهتدون پستورو باندې د لارې پیدا کړي د شپې چې ګرځي پستورو لارې پیدا کړي وعلامات نه مراد دلایل دي چې نخې دي چې مسافر پاغه باندې لارې معلومي غرونو کې چلی او دارنګي وبالنجم بستور باندې هم يهتدون فتورتم دغه چولمده کی دیسه کی لارې معلومه ای افمن يخلق كمن لا يخلق افلا تذكرون آیا هغه ذات چې هغه پیدایش کړی دی په شان دا چې هغه هیڅ شی نه دی پیدا کړی كمن لا يخلق هیڅ شی پیدا کولی نشي افمن آیا هغه ذات یخلقو چې هغه هر شی پیدا کړی دی دا څومره مذکور شیان چې دي دا ټول الله پیدا کړی کم الله یخلق دا په شان د هغه چا دی چې هغه هیڅ شی نه دی پیدا کړی هیڅ خلق هغه نه لري په دې کې زجر رټنه نه مشرکانو ته چې دونه نه پوهیږي افلا تذکرون آیا دونه تاسو نصیحت نه اخلئ او نه پوهیږئ سوچ خو وکړه وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورٌ رَّحِيمٌ پدې آیات کې تنبیه ده پدې خبره چې نعمتونه د الله فقط دانه دي چې کم تا واورې ده بلکې د الله بشماره نعمتونه دي په انسانانو باندې یوازې د انسان په بدن کې د سر د یختونه د خپې د نوکانو پورې چې څومره نعمتونه دي دا غیر شکر لا دنه دی ادا کړي بار خلا پرې دا پیواز دې دی یو خوب نعمت در سه حساب کتاب شروع کی بیا خو بسکې و ان تعدو کچی ته تاسو شمارل شروع کړي نعمت الله دې الله دې احساناته لا تحسوها پشمار کې بیرا ولنه ولي شمار چې څومره په دنیا کې دی دا بخلاشي اربونه او کربونه دا بخلاش خدای الله نعمتونه شمار به پوره نشي تاسو طاقت د دې نشته بس ان الله لغفور الرحیم الله بخشش کوي
او د تقصیر نه تیریږي په شکر کې چې ته تقصیر کې او رحم والا دی. والله یعلم ما تسرون و ما تعلنون. الله تعالی پویږي پاس باندې چې تاسو پټوي او تاسو ښکارا کوي. علم محیط او کلی د الله. والله یعلم ما تسرون و ما تعلنون. په دې کې رد شرک فی العلم اشاره دې ته ده که تاسو د الله د نعمتونو شکر ادا کوي او یا یې پټوي الله به پوهیږي. وای الله یعلم ما تسرون و ما تعلنون. الله تعالی پوهیږي په څه باندې چې تاسو پټوي او یا یې ښکارا کوي. الله علم محیط او کلی لري. والذین یدعون من دون الله لا یخلقون شیئا. ستاسو په اعمالو باندې الله پوهیږي. والله یعلم ما تسرون و ما تعلنون. الله به حساب و کتاب کوي. خبره دار والذین یدعون من دون الله هغه کسان چې دوی ورته رامدد شوای په خپلو مصیبتونو کې د الله نه سوا یدعون د هغې نه غوښتل کوي د هغې نه غواړي چغې ورته وایي. دې کې رد شرک فی الدعا و رد شرک فی التصرف. د الله نه سوا بعضې خلک د الله بندګانو ته چغې په مصیبت کې وایي. الله وایي هغه کسان چې تاسو ورته چغې وهئ په مصیبت کې په تکلیف کې من دون الله چې هغه په غیر د الله نه دي هر څوک چې دي که هغه ملائکې دي که هغه انبیا دي که هغه اولیا دي من دون الله کې ټول مخلوق راضي چې هر چاته ته چغې وي. لا یخلقون شیئا هغې هیڅ شی نشي پیدا کولی د هیڅ شي د پیدا کېدو وس ورسه نشته دی. وهم یخلقون دوی په خپله پیدا شوي دي. لږ عقل نه خو کار واخله. دوی په خپله پیدا شوي دي نو څنګه د عبادت او د چغې او د رامدد شه دوی مستحق دي. په خپله پیدا شوي څه معنا دي؟ خلکو په خپلو لاسونو باندې جوړ کړي دي تراشلي دي شکل یې ولا جوړ کړی دی او بیا ورته سجدې کوي کته پورته ورته کېږي دونه نه پوهیږي. لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام سورة صافات کې قوم ته ویلي اتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون. آیا بندگی دا هغه چا کوئ چې په خپلو لاسونو یې جوړوئ او تراشئ؟ الله ستاسې عمل او تاسې پیدا کړي یاستئ ظالمانو. ولې داسې کوئ؟ اموات غیر احیاء اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون. اموات دی مړه دي غیر احیاء ژوندي نه دي ارواح پکې نشته. یا جمادات دی کانی دی او لوټی دی او لرګی دی غیر احیاء ژوندي نه دي چې ستا آواز واوري بیا ستا مشکل ویني. دا غیر احیاء تاکید دی او تاسیس غیر احیاء. وما یشعرون او بدیم نه دي خبر ایان یبعثون چې کله به دی پورته کېږي د قبرونو نه د قیامت نه نه دي خبر. رد شرک فی التصرف و فی العلم و فی الدعاء روان دی. آسی لگی استی سریا هیت معلومات و سر نشتا نو چی کلا دا سیدا نو خبر دادا چی الہو کم الہو واحد اصل کی دا عبادت مستحق جدے اغا تاسو نا غلط شوی دے حق دار دا بندگی ہو دو عبادت ستاسو الہو واحد اغا یو ذات دے چی اللہ دے معبود دا عبادت مستحق یو ذات دے چی اللہ دے. فالذین لا یؤمنون بالآخرة قلوبهم منکرة وهم مستكبرون. پس آغا خلق چه آغا یقین لری پورز رست ری باندی زرون دو دی چه منکرة دا اللہ دا توحید سر ناشنا دی انکار کئی ناشنا دی دا توحید سر دا توحید خبر چهو تا کهنو پر زرون ہی ناشنا لگی گی منکرة بدا پی لگی گی وهم مستكبرون او دی ځان غټ غټ بولی تکبر او لوی کوي. لا جرم خامخا ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. يقينا الله لا جرم خامخا ان الله يقينا الله تعالى يعلم بيغ ما يسرون طغى سباندی جدی پټی د خپل کفر او شرک نه پزړونو کې ما يعلنون او جدی اخکارا کوي.
الله نه خود شی پټ نه دی کیا لا جنم به معنا د حق سرا الله پویره پاس باندې چې دی پټي او ښکار کوي انه لا يحب المستكبرين الله تعالی نه خوخی مستكبرين هغه چې د الله د توحید نه ځان غټ غني چا مشرکان وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين اس بدی آیات کی زجر اور رٹن اور کی لکہ مخ کی آیت ہونے کی وإذا قيل لهم کل چ دعوت اور بیشی دیت توحید مسئلہ دا توحید و توکریش وإذا قيل لهم کل چ دیتا ویلش ماذا أنزل ربكم څشه نازل کړی دی رب تاسو د برابر اې ته خلک سوچو کوي ګر بدايات کې زجر دی دې ته رټن انکار د قران کریم چې کله مشرکان ته وویل شي چې د قران په واقعات دي دلیلونه دي دا منل پکار دي ما ځان زل ربکم الله څه نازل کړی دا برن چې کوم وحی را روانه ده دوی وی دا عنادین وی قالوا اساطير الاولين دا خو سید په خانو خلقو قصيري الله اج شم ندي نازل کړيم دا څه چې نازل لیدا قصيد نو هغه توحید او هغه مهم مسائل رد شرک هغه ته پرې خوسته فقط دې قصيد را واغه سجدا خو قصيد دي تشي ليحملوا اوزارهم كامله يوم القيامه د دې لپاره چې دی اوچت کی اوزارهم پیټي د ګناونو خپلو كامله پر يوم القيامه دی پورز د قیامت باندې ومن اوزار الذين يضلونهم بغير علم او بيوتي د بلار کولو داغه چاچ دی بلار کړي دی بغير علم بي د دلیل نه الا سا ما يزرون خبردار ډیر بد دی هغه سچ دی او چته په خلو ولوم ليحملوا معنا قالوا ذلك دا خبري قران ته کې چې دا ټوخي دی د دې په خاطر باندې چې خپل د ګنا پیټم ځان سره وجد کی پورا او دارنګي پیټې د ګناه د چاچ دی وته دعوت د گمراهي ور کړې الا سام ازرون خبردار ډیر بد پیټې د چاچ دی په غاړه باندې اوچت خپل د ګناونو پیټې په غاړه او د هغه چاچ دی ول دعوت ور کړې قد مکر الذين من قبلهم یقینا مکرنا تدبرون جوړ کړی د حق مقابله کې هغه کسانو چې دینه مخکې وو فات الله بنيانهم فسرع الله د دې آبادی او تام من القواعد د بنیادونو او د بيخونو او د پتونو فخر عليهم السقف نو را پرې وته په دوی باندې چت من فوقهم د پاسه د دوی نه واتاهم العذاب من حيث لا يشعرون راغې دوی ته عذاب دا غزین جديد ستاغي تصور نکو او نه پویدل الله وی دیر خلق مخک تیر شو د انبیا او په مقابل کې تدبیرونه او مکرونه کړی دي وفات الله بنیاهنا الله یا بادو تراتل وکړه معنا د دې بنیادو نیوي استل هلاک او تباہی کړ فاتاهم الله من حيث لم يحتسبوا الله دا غزنه و تراغه دغه سورت حشر کې وای چې دې خیال نو نن د الله عذاب ور تراغه ثم يوم القيامه يخزيهم به د قیامت په ورځ به الله دې رسوا کی او یقول والله به تو وی اين شرکای الذين كنتم تشاقون فيهم سو شلو شریکان زما هغه چې تاسو د ما سره شریکان کړی وو او تاسو به پیچاو د لید هغه په باره کې چا به یاد کړ ته لګ به ولا صفات را کم کړو ته بچاو دلې زړه به چاو ده كنتم تشاقون فيهم چې تاسو د هغې په رابطه باندې چاودلی معنا که هغه به چا په کمزورتیا یاد کړ نو په تا به بده لګېدله یا تشاقونه تاسې عداوت او دشمني کوله مؤمنانو سره د هغې په شان کې الله دوی ته توبیخ او تقریر ورکوي هلته اهانت څه شول چې ته به پې چاودلې او داسې به دې زړه ورسره ورانېدل هغه خلک څه شو قال الذين اوتوا العلم ابو يغ كسان چاغيت علم ورکړی شوی دی مراد دینا موحدین دی علماء ان الخزي اليوم والسوء على الكافرين یقینا رسوایی او شرمنا او بدی او تکلیفونه نن ورځی دا په کافرانو باندې دي مشرکانو باندې الذين
مشرکان هغه کسان دي تتوفاهم الملائکه چې صاحب اخلي د دینه ملائکه ظالمی انفسهم په دغه حالت کې چې ظلم وکړي دي په خپل ځان باندې په شرک سره الله به ایمان توفیق نه ورکړي د شرک په حالت کې بدوي ملائکه به د روح واخلي فالقوا السلام ندی به پیش کې ملائکه ته تسلیمې دل یا فالقوا السلام مخکې به کې دی السلام دروغ جوړي خبرې فالقوا السلام الله به ته جزما شریکان شې شي وای مخ شرک نه کړې وبو ما كنا نعمل من سو مخ بد کار نه کړې مخ الله تعالی پر واسطه لټولې سفارشان هم د لټول مونږ دې لپاره ما نعبد من الله ليقربونا الى الله زلفا مخ الله تعالی په ځان درنځي کو بلا بلا دې تاسو وي د سینې د چې تاسو څه فکر کوي یعنی الله خبر نه دی دا سینې دا ان الله علیم بما کنتم تعملون یقینا الله پوهیږي په هغه باندې چې تاسو کوم کار کوي فادخلوا ابواب جهنم خالدين فيها پس نه وځي په دروازو د جهنم کې همیش به سي تاسو به د جهنم کې فلبئس مثوى المتكبرين پس ډیر زیات بد دی زید متکبرینو الله بوته اوس په دې تسلیمې باندې سنه کیږي فادخلوا ابواب جهنم زئی په دروازو د جهنم باندې ورنوځي خالدين فيها همیش به سي تاسو به د جهنم کې وتل نشته فلبئس مثوى المتكبرين پس خامخا ډیر بد دی جهنم زید هغه چا دپاره چې هغه دی په دنیا کې تکبر او غرور والا دا د هغې ډیر بد زید مثوا زید ډیره کېدو او پاتې کېدو ته وایي فلبئس مثوى المتكبرين ډیر بد دی زید پاتې کېدلو د هغه چا چې د الله د آیاتونو او د رسول الله د اتباع نه تکبر کوو تکبر والا یو د زکه ویلا چې بے دلیلہ بے منطقہ بے پے زمانه دی د الله بندگی نه منی او شرکی او قران ته ساتیر الاولین وای مجدی انکار عنادن وکو الله ول همدغه صفات راوړو چې بابه سمس والمتکبرین وقیل للذین اتقوا ماذا انزل ربکم وقیل چې کله د مشرکانو ذکر وشو دا غیر ټکانی ذکر وشو چې دیل بزی د مؤمنانو ذکر کوي وقیل او ویل شي للذین اغسانو ته اتقوا چې هغه مؤمنان دي ماذا انزل ربکم څه شی الله نازل کړی دي قالو خیران دی بوی الله نازل کړی دی خیر للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنا دا چا د پاره چې خسته عمل ولادي په دنیا کې خسته زندگی دا ولدار الاخرته وقور رستنه خير مغرده د دې لپاره ول نعمه د المتقين بیر خسته کور دې د وسیدلو د لپاره د متقینو په دې آیات کې د موحدینو د لپاره بشارت جاغي نپختنه شوی د ما انزل ربكم الله څه شي نازل کړو دی وي خیره د خیر او پیدو کتاب دې مقابل داغي کې مشرکانو سویل ولا ساتیر الاولین مؤمنان وی دا د فیدو او د خیر کتاب دی للذین احسنوا دا چا د پاره چا خیره د توحید دا عمل د سنت په طریقه دی په دنیا کې مخسته زندگی دا او اخرت کور عمر لغوره دی ولا نعمه دار المتقین بهترین کور د متقینو د پاره جنت دا د خیسته عمل والا او د پاره په دنیا کې مزیره او په اخرت کې مزیره سوره نحل کې مخیم راځي من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه چا چې خسته عمل وکړ نر وی که خزی هغه او مؤمن وی عقیده د توحید وی الله وی زما دنیا کې خسته ژوند ورکوم او خسته بدلی په آخرت کې ورکوم چا چې شهید دار المتقین جنات عدن جنات لدی دامیشوالی یدخلون آچه دی باغی تا داخلیگی تجری من تحت الانهار بایگی بلان دی داغی دا بنگلون ولی لهم فی ها ما یشعون ددی دا پارا بایی پا داغ جنتون کی چس دی غواری ددی پا خوخا کذالک یجزی اللہ المتقین ام داغ شانتی خیست بدلی ورکی اللہ متقیانو تام چه زانی ساتل دی دا شرکنا الذین تتوفاهم الملائکا دا متقیان هغه کسان دي چې کله روح اخلي د دوی نه ملائک
نو طيبين بدسي حال کې به اخلي چې دی په پاک بي د شرک نه طيبين بدسي حالت کې به دوی نه روح غسل کی چې دی به طاهرين من ظلم انفسهم بالكفر والمعاصي وكل سوء دی به پاک وي عملا او عقیدتنا او اخلاقا د هرې چټلې او پلیتې عمر دارینا یقولون سلام علیکم وای به ملائکه دوی ته چې په تاسو دي د الله د رحمت نه سلامونه ای د الله رحمت دی په تاسو ودخلوا الجنه بما کنتم تعملون ننوزی جنت ته په سبب د دې چې تاسو خسته عمل کوونکی وئ هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه وياتي امر ربك انتظار نکي دا مشرکان په ایمان راوړلو کې مگر دې ته چې ملائکه دې تر عاشد پاره د عذاب او ياتي امر ربك یاد الله په سلا راشد دې په بار کې د ختمولو كذلك فعل الذين امدغ شان کار کړي وغه کسان من قبل ان جدين مخيو اغه دې سفيده ور په انتظار تباہ او برباد شو وما ظلمهم الله الله په دې باندې ظلم نه کړي هیڅ ولکن كانوا انفسهم يظلمون دوی په خپل ځانونو باندې مگر ظلم وکړو خپل ځان سره زیاته وکړو فاصابهم سيئات ما عملوا رسول سيدل دوی ته ناکاره سزاګانی سيئات ناکاره سزاګانی ناکاره عذابونه ما عملوا دا عملونه چې دوی کړیو وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون راګیر په دوی هغه عذاب چې دوی پاره پوری ټوخی کولی اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين معجزه طول جهان تهر منكر تابتلا دادن عسل خبر افك شميلا ففا معجزه طول جهان تهر منكر تابتلا دادن عسل خبر افك شميلا ففا دادن عسل خبر افك شميلا ففا